قدر عزت او احترام د هر سړي کوه خو قدر عزت او احترام د هر سړي کوه خو مکمل واک ته د خپل ځان هیچا ته مه ورکوه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه به ډایرکټ شعر ووایم درته چې ادریس صاحب چې که ګټه نه وي خو تاوان یې چاته مه ورکوه. که ګټه نه وي خو تاوان یې چاته مه ورکوه. ځان داسې جوړ کړه چې نقصان یې چاته مه ورکوه. که ګټه نه وي خو تاوان یې چاته مه ورکوه. ځان داسې جوړ کړه چې نقصان یې چاته مه ورکوه. قدر عزت او احترام د هر سړي کوه خو قدر عزت او احترام د هر سړي کوه خو مکمل واک ته د خپل ځان هیچا ته مه ورکوه. قدر عزت او احترام د هر سړي کوه خو مکمل واک ته د خپل ځان هیچا ته مه ورکوه. اخلاص کوه درته څه نه وایم خو یاد وساته. اخلاص کوه درته څه نه وایم خو یاد وساته. په خپلو ګوتو خپل ګریوان یې چاته مه ورکوه. او چې سبا پوره کولی نشې مه یې کوه. چې سبا پوره کولی نشې مه یې کوه. د فراډ وعده د فراډ زبان هیچا ته مه ورکوه. او نور هر څه بیله غرق ملنګه هېڅ خبره نه ده. نور هر څه بیله غرق ملنګه هېڅ خبره نه ده. خو نازولی خوږ جانان یې چاته مه ورکوه. دا بل یو شعر دی چې راځئ وکو نفرت څخه نفرت په اتفاق. راځئ وکو نفرت څخه نفرت په اتفاق. کړو آیا به نړیوالو ته الفت په اتفاق. دا حسد کینه بغض او دا هر څه به دفن کړو. را ژوندی به کړو بیا مینه محبت په اتفاق. ترخې ترخې خبرې لکه زهرو به نور پرېږدو. پیدا به کړو خپل منځ کې لږ خوږلت په اتفاق. خپل زړونه به نفاق مننه ترخې ترخې خبرې لکه زهرو به نور پرېږدو. پیدا به کړو خپل منځ کې لږ خوږلت په اتفاق. خپل زړونه به نفاق له خیرې پرېولو چې صفا شي. نور به خپل زړونه یو بل ته کړو جوت په اتفاق. یو زه نه یم لا ته نه یې چې ننګ او غیرت وکړو. یو زه نه یم لا ته نه یې چې ننګ او غیرت وکړو. راسئ وکړو په دین وطن غیرت په اتفاق. تر څو مننه یو زه نه یم لا ته نه یې چې ننګ او غیرت وکړو. راځئ وکړو په دین وطن غیرت په اتفاق. تر څو لکه بې پلاره یتیمانو به ګرځېږو. کړو یو ځای به دا ګرد واړه ملت په اتفاق. یو دا دنیاګۍ نه دی چې بس شي مو پرې ودانه. یو دا دنیاګۍ نه دی چې بس شي مو پرې ودانه. برابرېږي مو یې خلو اخرت په اتفاق. او چې دا زه درته لګیا یم نارې د اتفاق کړم. چې دا زه درته لګیا یم نارې د اتفاق کړم. ما لیدلی دی قسم دی برکت په اتفاق. بس غرق ملنګ خو دغه مشوره دی که منو یې. کوم درته زاري او سوال منت په اتفاق. کوم درته زاري او سوال منت په اتفاق.